څلورنیم میلیونه افغان نجونې اوس ښوونځیو ته ځي. د دولتي مامورینو له ډلې نږدې 25 سلنه ښځې تشکیلوي. دا هر څه 15 کاله وړاندې د افغان میرمنو لپاره ناممکن و. تعلیم، کار او له کوره د باندې په پرانیستې فضا کې ګرځېده. په رښتیا هم په تیره یوه نیمه لسیزه کې افغانې میرمنې ومونده، خو آیا دا د یو انسان ډیر بنسټیز حق نه دی؟ له 50 کلنې بیبي هوا جنگ غبرګ زامن واخیستل. ما ټول بچی راټول که زه راغلم د خپل وطن خدمت وکم. ما د وطن په خدمت کې ټول بچی قرباني سوي دي. څه در په دره خاورې په سرې ما لورې دغه مې زنده دی زنده دی ما وګورې. زه په دې سپین سر کالي مینځم، ناوې م ګورمې، کونډه سو، یتیما ناته پاتې سول، یو زوی مې شهید سو، بل سو، پلارې سو، خاکې کله کې مردوم د زیر پای است. جنگ پر ښځو او نارینه دواړو درد راوستی، خو د ځینو په وینا یې ښځې لا ډېرې ځپلې دي. په جنگ کې د تر هر بل قشر ډېر ښځې ډېر تلف ویني، ځکه په افغانستان کې له اقتصادي پلوه، له کلتوري او عنعنوي پلوه ښځو ته ښځې د دې لاسرسی نه لري، یعنی منابعو ته لاسرسی نه لري چې خپل ژوند ټولې اړتیاوې په پوره کړي. نو په دې اساس له ډېرو مشکلاتو سره مخ کیږي، حتی د خلکو لخوا ځورول کیږي. خو په لویو ښارونو کې چې تر ډېره خلک پکې د امن ساه اخلي، له ناامنۍ سره په څنګ کې نور مسایل هم د پام وړ دي. دا میرمن وایي اقلا اوس حق غوښتلو ته غږ پورته کولی شو. ښځې د دغه زحمت اوس څخه ووتلې، داسې وی وهلې، خوړل ټکولې، خوړله د هغه وهلو د هغه تر ټولو څخه اوس بېغمه شوي دي. خپل په کورو کې ناستې دي، څوک دولت مراجعه کوي چې یعنی موږ هم داسې دولت ته ولاړ سو، داسې یا وکیل سو یا رئیس سو، لکه یعنی مزه واري. د ښځو د حقونو ټولې فعالانې یوه خوله نه دي. نمایشي هڅې هم لږ تر لږه د ځینو لپاره ګټورې ثابتېدای شي، خو د ستونزې اصلي حل ته لا وخت شته. باید چې د ټولو نه وړاندې ټول نه مخکې د نارینه فکر د دوی په هغه کې بدل شي، ولې په خاطر د دوی داسې اوس افغانستان کې داسې شرایط راغلي چې موږ تاسې نارینه نه پرېږدي، ښځو ته اجازه نه ورکوي چې یا بیرون باندې یا کار وکړي یا څه رقم ته، یعنی دا زما په نظر ښه نه دی. باید 50 سلنه ښځه حق ولري په بازار کې یا په دفتر یا هغه کې اوسي، او 50 سلنه کې نارینه هم ضرور دي باید چې اوسي. د ذهنیت بدلېدو ته شاید انتظار پکار وي، بل نسل او یا شاید لا بل نسل، منزل اوږد دی، خو له کلونو راپاتې حالت په لنډ وخت کې نشي بدلېدای. آریا احمدزی، بی بی سی، کابل.